دا اف ار ډي اي خان داوود خان ته خواست کوم چې هغه راشي او د خپل خیالاتو اظهار ادر بندیو ولولو ظلمیو ادر بندیو ولولو ظلمیا را دت زونه او لاسونه یو کړو دغه د غارو دیوال ونړو د خپل ولیو دیوالونه یو کړو ذاته د مینه یو شکور جوړ کړو ذاته د مینه یو شکور جوړ کړو د تاسو نه څو نه یو ورور جوړ کړو شروع کوم په نوم د لوی خدای چې بخښونکی او رحم کوونکی دی محترم صوبای صدر خټک صاحب محترم جنرل سکرټری صاحب ارباب طاهر صاحب او پوسټیج باندې نور مرکزی او صوبای مشران او قبایلی علاقونه راغلو قدرمنو ملګرو ته هرکلی وایم چې په دې درنه جرګه کښې شرکت وکړو او بیا په خاصه توګه د امیټنر پارټۍ د پښتونخوا د ملګرو شکریا ادا کوم چې د دې درنې جنګې انتظام یې وکړو نن چې موږ قبایل د سلیمان غار یعنې د اف ار ډي اي خان نه تر خار باجوړ پورې راجمع شوي یو او دا یو سوچ فکر او نظریې ملګري یو هغه سوچ او فکر دا دی چې پښتانه که په غر دي که په سمه دا یو قوم او یو وجود دی چې اغیار د خپلو مفاداتو دپاره په مختلفو نمونو بیل کړي یو خو د خوشحالۍ خبره دا ده چې د پښتنو د یووالي دپاره دا ګام عوامي نر پټۍ پورته کړو او زما دا یقین دی چې په کومه جذبه قبایل پښتانه د سلیمان غار نه تر خار باجوړ پورې راجمع شوي دي دا جرګه به د پښتنو قبایلو په تاریخ کښې یو اهم کردار ادا کوي دا و داوود خان چې د خپل سیاسي ورکر په حیثیت هغه کومې خبرې وکړي یقینا چې هغه د قبایلو آواز دی خو داوود خان وروره انشاءالله تر کومه عامه نه قایم شوي عوامي نیشنل پارټي د هغوی یو کارکن به هم په کلار نه کینی او د دعوت راکولو سره سره دا خبره هم درته کوو چې مونږ د خپل منځ او ستاسو منځ کې کرښې نه منو مونږ یو وروڼه یو پښتانه یو اوس د اف آر ټانک زمونږ ځوان ملګری ننګیال عبدالله بیټني ته خاص کوم چې راشي د خپلو خیالاتو اظهار وکړي ته د امن طلبګار وې ته د امن طلبګار وې ته د امن پیروکار وې ستا په شان چې بل رادرومي باچا خان وخت به لګي شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی او پناه غواړم له شیطان لټلي چې ټول عمر یې انسان ته دوکه ورکړې ده ټولو راغلو قدرمنو عزتمنو حاضرینو او قربنو میلمنو په سټیج باندې ناست شاغلو مشرانو تاسو ټولو ته شراغلاست وایم السلام علیکم لکه څرنګه نورو ملګرو خبرې وکړې نو زه هم ډېره بخښنه غواړم چې ګڼ شمېر مشرانو ته په دومره کم عمر شي خبرې کوم خو بیا هم د خپلې سیمې د خپلې خاورې د خپل علاقې د ژغ په خاطر د هغو د نماینده په خاطر ځان څه خبرې کول غواړم تاسو نه اجازت غواړم تر ټولو اول دا خبره چې د جلسې کومه ایجنډه ده اف سی آر یا د پښتونخوا سره تړل او یا سیاسي هلې ځلې په قبایلي سیمو شي کول او ورسره پرمختګ ګي کارونه چې کوم دي هغه کول نو تر ټولو اول زه دا ویل غواړم چې موږ خو که اف سی آر وو که اف سی آر دی او که اف سی آر یي موږ په یخ ټایمه د خدای خدمتګار باچا خان سره ملګرتیا کړې ده د موږ د ټانک علاقې د ډېرو بیټنو مځکې تر اوسه پورې شاړې پرتې دي په دې وجه چې تاسو د باچا خان ملګري وو او انګریزانو دا پابندي پرې لګولې وو چې تاسو ته به اوبه نه درکوو خو موږ اوبه پرې ایښې دي خو باچا خان ملګرتیا هم نه ده پرې ایښې د موږ غازی خان
چې غلامی ساق خان سره تحصیلدار او کاغه تحصیلدار وي نو نن به داسې ګورنری یا صدارت غته رسېدلی او خو د باچا خان د ملګرتیا په خاطر د هغه هر څه قربان کړه او باچا خان او ګاندي جي جنډوړې ته راوبلل هلته یې مېلمانه کړل او ښه عزت یې ورکړی او هغې نه پس چې کله قبایلي سیمې ته لاړو نو هغې به تاسو په کتاب شي لیدلي چې هغوی څه ورسره وکړه نو موږ هلته هم ملګرتیا کړې ده نن یې کوو بیا یې کوو او بیا یې کوو او بیا یې کوو دې سره د پښتونخوا خبره ده نو دا خو ډېره موږ خو اول دا غوښتنه کوو چې د پښتونخوا سره وتړلی شو کنی پښتونخوا چې دې موږ ته نمایندګي راکړی شي او دا فیډرل ایډمنسټریټیو ټرایبل ایریاز نه بلکې دا د پروینشل ایډمنسټریټیو ټرایبل ایریا جوړې کړی شي او دلته دې نمایندګي ورکړی شي خو تر هغې نه اول دا خبره کوو چې موږ چترال نه واخله تر بولانه پورې موږ ټول پښتانه یو یو او هیڅوک موږ بیرولی نه شي او اف سی آر خو 1901 نه په موږ باندې لاګو شوی ده نو هغه د هیچا نه پټپنه نه ده ولې چې دا یو داسې تور قانون ده چې دا قانون له ځناورو سره ښه نه ده خپل شوی که یو چېرته یو ځناور غلط کار وکړي نو ټول ځناورو ته وال نشي ټکولی نشي خو بدبختانه دغه قبایل دي چې یو قبایل بد وکړي نو ټول قبایل پرې تړلی شي ټول قبایل په جیل ته پچولی شي ټولو قبایلو ته سزا پرې ورکولی شي موږ تور قانون ورته یاو او بېخي یې نه منو نور خو څه داسې خبرې نشته لکه څرنګه چې نورو ملګرو دعوت ورکړی بلنه ورکړه نو زه د خپل اف آر ملګرو په خاطر اف آر ملګرو په وساطت سره دوی ټول مشرانو ته بلنه ورکوم او هلته موږ شدر اغلاس دوی ته وایو چې دوی راشي او موږ هغه دورې وکړي ډېره مهرباني عبدالله جان وروره اوس زه لکه چې څرنګ د معاشرې نرد او خزه ای صدا هغې نه بغیر نامکمل ای او زمونږ په معاشره کې د زنانو تعداد د هغوی آبادي د سړو نه د یو اندازې مطابق زیاته ده نو زه د خپلې خور ډېره شکریا ادا کوم چې د هغوی نمایندګي کوي زمونږ د مومند ایجنسۍ نه زمونږ خور دورشهوار مومند ته خواس کوم چې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي زه ډیره مشکوره یم د ان پی د سایډ نه چې هغې ماله دا پلیټ فارم راکړه چې زه دلته د قبایلو حوالې سره څه خبره وکړم فرسټ آف آل خو زه دا خبره کوم چې ستاسو د جرګې ته چې کوم راتلونکي خلک دي د هغوی کوم چې زما چیف ګیسټ دي د هغوی او زما چې د مومند کوم صدر دی سر نثار سر زه دا هغوی ډېره مشکوره یم چې زه دلته راغوښتلم او ماله یو پلیټ فارم راکړه چې زه دلته د فټه دپاره څه خبره وکړم سپیچ خو ما سره داسې سچ نشته خو زه جاسف صرف دا خبره کوم چې تاسو ټولو ته پته ده چې فټه سره ریلیټډ نن سبا کوم برنینګ ایشوز دي هغه تاسو ټولو ته پته ده جاسف زه صرف دا وایم چې مطلب د سړو دپاره خو سړی کار کولی شي خو د وومن امپاورمنټ دپاره د ښځو دپاره سکول پکار دي ځکه چې مطلب زموږ په سوسایټي کې تھرو آؤٹ پاکستان خو په ټوله دنیا کې دا فیکټر شته خو په قبایلو کې ښځو له هغه رسپیکټ نه ورکړی کیږي کوم چې پکار دي ښځو دپاره مطلب په ایجوکیشن کې چې وګوري په ایجوکیشن کې ښځې ډېرې زیاتې کمی دي او ښځ زموږ لکه مطلب جرګې دپاره څو پورې چې سړی نه سوشل شوی هغې پورې ښځه نه شي سوشل کېدلی نو سړو له پکار دي چې ښځو له دا اپورچونیټي ورکړي چې راشي او دلته خپل د خپل رایټس لپاره څه خبره وکړي هغې کې میجورټي چې کم دي هغه ایجوکیشن دی او هغه هیلت سیکټر دی هیلت سیکټر باندې مطلب تاسو چې وګورئ ریشیو چې کومه ده د ډیتس چې ښځو چې کومه ده هغه چې څه نه کاس کیږي هغه هغې له پکار دی چې سړی پکې اویرنس واخلي انټرسٹ واخلي په هغه شینو کې پلس ایجوکیشن چې کوم دی مطلب ما په خپل ایریا کې ډېرې داسې جینکې لیدلي زه به یو داسې جینه یم چې سر راغلی یم یونیورسٹی ته ما یونیورسٹی جوین کړې ده او لږ ډېر څه نه خبر شوم خو میجورټي پیرنټس داسې دي چې خبرې خو ډېرې غټې غټې کوي خو هغه خپل بچي خپلې لوریانې زامنو له خو ډېر زیات امپورټنس ورکوي خو لوریانې هغه یونیورسٹیز ته نه پرېږدي نو اول پیرنټس له پکار پلس زیات چې زه وایم هغه پلار له پکار دي چې لور له دا اپورچونیټیز ورکړي چې هغه مخکې راشي او هغه خپل لور د دې قابله کې چې هغه د خپلو قبایلو لپاره ایز ا قبایل زه چې لکه مطلب زه یم قبایل یم زما چې کوم کسٹمز دي ټریډیشنز دي هغه فالو کوم او یو پازیټیو سینس کې زه د فیمیل
قبائلو چې کوم فیمیل دي د هغې لپاره څه کار وکړم. تھینک یو. دوی چې کوم طرف ته اشاره وکړه هغه د ښځو د حقوقو ده او د حکومت هغه چې کوم دلته زموږ په دې علاقو کې د بدقسمتۍ نه دلته نه دي ورکړی شوي، خو پکار ده چې په فاټا کې هغه مراد زنانو ته حاصل شي، هغې ته حکومت ورکړي، خصوصا د تعلیم او د صحت په لړ کې. دا هغې نه بعد زه د مومندو ایجنسۍ سید احمد سافر ورته خواست کوم چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی مهربانه دی، ډېر عزتمنده صدره، زما قبیلي مشرانو، حالاتو په موږ داسې ټوکه کړې ده چې موږ په غوږونو باندې کاڼۍ په سترګو یې وړاندې کړي. دا نوم یې زما واخیستې لیکن ما نه اورېدلی، ځکه چې موږ حالات په قبیلي خاوره باندې داسې حالات راغلي دي، داسې توپان پرې راغلی دی، داسې قهر پرې نازل شوی دی، داسې تباهي پرې راغلې ده چې موږ یې ټول ګډوډ کړي. زما عزتمند مشرانو، یوه ورځ زه د ملکان په لاره باندې روان وم، د ملکان په لاره چې تلم د آرامي چرګوړي نه د چرګان دا ښي طرف ته غورځولي مړه دي، چپ طرف ته غورځولي مړه دي، خو ټول ملکان دا لاره په دې چرګوړو باندې ډکه وه، چرګانو ډکه وه. زما په خیال نن په پښتنو خاص کر قبیلو باندې دقر په آرامي چرګان ټوکه شوې ده چې چېرته مړه شي په بې عزتي وغورځول شي، که یو سړی مړ شي په عزت وغورځولی شي، عزت ته ورکړی شي، مرګ نه پس عام صحیح وي، خو دا سړی په بې عزتۍ مړ هم شي په بې عزتۍ هم غورځولی شي. دا ډېره سپک خبره ده. زما په خیال چې یو یهودي چې مړ کړي په جنګ کې په غزا کې هغه هم د هغه هم بې عزتۍ هم نه کوي، زموږ دومره بې عزتګانې وشوې. من دا انجوګانو والم راغوم کې او موږ سیاسي پارټیانو والم راغونډی، یو ورځ یو انجو والی وویل چې تاسو څه غواړئ؟ نو مال موږ مرګ غواړو، موږ څه غواړو؟ همدغه مرګ غواړو چې راکوم مرګ مانې موږ وګورو، موږ څه غواړو؟ موږ له څوک څه راکوي؟ موږ غریب خلک یو، د تهذیب او تمدن نه لرې پراته، د غرونو په درو کې پراته، په یو مړي په کراچۍ کې په یو مړي باندې جلوسونه او جلسې کېږي، اسمبلی کې په اور لمبه اور اخیستل کېږي، اسمبلی کې په یو مړي باندې، او ته قبیل په زورونو باندې مړ شو، چا جلوس او جلسه کړې؟ تا په کوم قبیلي په مرګ باندې د پېښور د پاکستان د ننه کومه پارټي راپاڅېدلې چې د قبیلو څه زیاتی او ظلم کېږي؟ دا قبیل ولې قتل کېږي؟ بې ګناه ولې قتل کېږي؟ او یو په کراچۍ کې مړ شو، ټول خلک راپاڅې، او بله ورځ سلالا یو چې پوسټ دی په هغې کې مړ وشو، دلته ټولې پارټیانې راپاڅې، جلوسونه یې ویستل. خو ته قبیل که مري، ته لا انسان نه، تا ته د انسان په نظر باندې چا نه کتلي، که چېرته د انسان په نظر ته چا کتلی په دې دومره مړو باندې چې دا بری لس کاله کې کېږي، نو دې به چا جلوس ایستلی نه پېښور کې، کراچۍ او پخلا کې چا جلوس نه ایستلی قبیل باندې. قبیل انسان نه یاله، بالکل انسان نه. زه د امن خبره دوی کوي چې امن به څنګه راځي دلته؟ امن په څو پورې زما په خیال باندې، زما په نظر باندې، زما په سوچ باندې په افغانستان کې امن نه راغلی. د افغانستان د پښتون د ګریوان نه خلکو لاس نه ایستلي، د صوبه پښتونخوا کې څه چې نه په قبیلي علاقه کې امن راتلی شي او نه پښتونخوا کې امن راتلی شي او نه ټول پاکستان کې امن راشي، تر څو چې په افغانستان کې امن نه راغلی. او بیا چې امن راشي نو هلته د ترقي کارونه کېږي، او په کوم ملک او په کوم علاقه کې چې امن نه وي هلته د ترقي کارونه څنګه کوي؟ هلته به ترقي کارونه نه کېږي. بعضې زموږ ممبران په دې شملی کښې ناست دي، زموږ مشران، زموږ د یو مشر سره زموږ بچي میلاو شوي دي په اسلام آباد کې، زموږ بچي ورسره میلاو شوي دي. نو هغو ته یې زموږ بچو ته یې ویل، هغه سټوډنټان دي، چې تاسو د اف سی آر مخالفت مه کوئ، او تاسو د جنکو د تعلیم دا خبره مه کوئ چې جنکۍ تعلیم وکړي، او د دغه سړي
نه دغه سړي ښځه هم زما خه چې شپاړسم پاس ده او د ده نور هم په کالج کې ما ما قبیل ته دا خبره کوي ما ته دا وایي او چې ته تعلیم مه کوه او د افسیار خبره دې لپاره کوي چې د ده باچایي راباندې قایم وي نن دی په اسلام آباد کې ناست دی پدې دومره جنگ چې پدې دومره جګړو کې پدې دومره لانجو کې پدې دومره طوفانونو کې خزانو چې کوم ځای راغل کوم دې شي سیندې نه رااله اوس ما خاک کې نه اوس ما چې دې جړا چې ځان شامل کوم یو راغل زما د سیاسي پارتو نه دا خاص خواهش ده کراټولین دی نه کراټولین چې چرته وای پاغي دې عمل کوي چراټولم کې او پاغي باندې عمل نه کوي نو به کراټولین نه دښیا ما کور ته سره رااله مردوم شپه خانشماری کوله ولا کور چاره مال چې چاره څه خو نو چاره ولته تر وه ته مال زمانه ورول سره مال زر سره پاکستان هم نه ول څنګه پاکستان نه نه مال قانون نه باندې انګريز دې د انګريز اختیار روان مسلط ته او پاکستان نه قبلین افغانستان ته پری دینه زر کم دې شوما زر یو ځام نیم یی خار یم نیم ما څه ودا غلو کی دا شپون چې ګړیو بزیر اغون دی کی د دې شو د واخی به پته خوري کی موږ دې جوګان والا تا او سیاسي پاټو والا تا دا خبره کو ټیک رښتا سو موږ شوانه سه موږ اغون دی خو شو تر نه واخلې به موږ شړای نه یو کار وکوي یف سی آر بالکل یکسر ختمول پکار دی افسیار اکثر ختمول پکار دی او من قبل لا قومی دایره کې شاملول پکار دی خدا را سره غپ لګی غپ دی لګی سوات ډیر خلکو هغه په اورډر باندې پاکستان شامل شو ډیر په اورډر پاکستان شامل شو چترال په اورډر پاکستان شامل شو او قبل ته و چې ستا کوم نظام فکر ستا صبح کا کارا قسم تخیب کوم سال فکر ته په صبح شاملېږي او کنه شاملېږي دا غشتا کار چې دا چې ما یو دم په دې صبح شامل کی په دې صبح کرا حق را کی نمائندګی په دې صبح کرا کی دې صبح کې شامل کی دا دا خطر سره غپ لګې یو غپ دې دا چې ته څه غواړې ته قبل څه غواړې زه قبل مر غواړم څه غواړم نو دنیا لري شامل کړه پاکستان کې باولپور ریاست کې ختم کو نور ریاستونه یې ختم کړه قبل کې شامل پاکستان کې نشه راوستل دا څنګه ته د ګپ نه غیر والله کبل یو خبره پرون دی په سیار کی ترمیم وکړ مړه خدای او راشي بي دی وای کړه خلک پر خاندان کې زبردست زبردست سړی جوړې ټولا پر خاندان کې خاندان پر په سیار کی په پنځش په تو نه بر سړی زما دی نیول شه د پنځش په تو نه بر زما کله جیل نه نه تل زما ما شوم جیل نه نه تل یو سیاسي پارټي نه خبره بشویل د سیاسي پارټي خدا ومن زما په خیر چې محدود به محدود طریقه کار به دي اوسې نه چې کولم کلا خبره باندې په افسیار کې غواړم اول ختمول لي سیاسي پارټي ته په دې کې موږ سکو مکو کوي او دغه افسیار څه چې د سیول پاور ریګولیشن تر څو پورې چې سیول پاور ریګولیشن مخالفت سیاسي پارټي او عمر ګټه هم څه نه کړی دي او په افسیار کې ختمول نه شي البته اجتماعي موانونه موږ خلاصول لپاره موږ کومک نشي کولای یو سیاسي پارټي ته موږ پر نه کړو او په افسیار کې موږ دا کومک نه کړی چې افسیار ختم کی او یاد افسیار نه اجتماعي موانې ختم کی او بیا موږ سیاسي پارټي ته موږ پر کولې شو نه په نظر باندې موږ د برتانی والے نه د خدای لپاره د خدای رسول لپاره افسیار ختم کړي منګ په صبح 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 په تنخوا کې شامل کای منګ ته انساني حقوقونه ټول او انساني او بشري ټول حقوقونه منګ ته راکای والسلام مالک سے په تفصیل خبرو کې او زمونږ هر مقرر ودا غواړي چې په د معاشري زمونږ د قبایلی سیمې په هر اړخ باندې خپل د خیالات اظهارو کې زمونږ شپږ جنسيري او کوشش هم داري چې د هر جنسې اواز مخ تراشی نو خاص پدا کو ما چې دا وخت دا ته هم وګورو اوس د مومند ایجنسا زمون د عوامي نېشنل پارټي صدر نثار مومند ته خاص کوم چې راشي د خپل خیالات اظهار شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربان دی
زمان د دې جرګې مشر افراسیاب خټک صاحب لطیف لالا زمان خوږ جنرل سیکرټری صاحب ارباب طاهر صاحب او زمان نور ډېر ګران مشران چې دلته ناست دي په سټیج او زما د قبایلی سیمې بلکې خلق ورته قبایلی وایي خو زما باندې دا قبایل ټکې ډېر بدې لګي دا قبایل نوم چې دی باید چې موږ دې ته ډېر په کرکه نظر وګورو ځکه چې موږ یې په دې تقسیم کړي وو دا یې موږ ته یو ټکی داسې ښی دی چې ته قبایل یې او په دې خبره باندې چې دی ته قبایل یې او دا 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 د دې پښتون دی او ته قبایل یې او بیا اخوا بل پښتون دی نو نه پوهېږم چې د پښتانه کله پیدا شو په دې خطه کې آباد وو نو هغه وخت کې خو دا مسلې نه وې خو د انګریز تقسیم دی د انګریز کرخې دي په موږ یې راښکلي دي او موږ خپګان په دې پکار دی چې موږ دا ټکی په ځان تسلیم کړی او دومره هم زړه ته پوچ کړی دی که څوک راته قبایل نه وایي نو بیا هم خپه یو نو زما یقین دی چې موږ دا ټکی دلته نه لیکو موږ پښتانه یو موږ چې دی د پښتنو په نوم باندې خوشحاله شو او د قبایلو دا نوم د ځانه لرې کړو مشران وایي چې وخت کم دی زما د ملګري ډېر جذباتي خبرې وکړې او واقعي چې دا د زړه آواز وو او بلکې دا دا هغه خلکو آواز وو چې کوم ځپلي شوي وو تر څو چې د افغانستان نه چا ګوتې نه ایستلي نو امن خو بالکل نشي راتلی نه چې په دغه سیمه کې راځي بلکې په کراچۍ کې هم نشي راتلی د خو زه به یو خبره دا وکړم چې د امن طرف ته چې موږ روانېږو نو بنیادي خبره دا ده چې دې سره دا ډېره لازمه ملزومه ده چې موږ ته صوبایي اسمبلۍ کې نمایندګي راکړي او ډېر یو ژوندی مثال او اوس تېر شوی مثال دی چې یو څه وخت مخکې همدغه شان جنګ په سوات کې ونښتو هغه خلک رال په دې سیمه کې خلکو مېلمانه کړل او په واته میاشت کې واپس خپلو کورونو ته لاړل ځکه لاړل چې هغه د دې صوبي سوا صوبي اسمبلۍ کې پې بلونه پاس شو خبرې وشوې دنیا ورته پام شو هغه یې خپلو کورونو ته ورسول او موږ د تیرو دیرشو کالو نه شرمېږو هغې وجه هم دا ده چې موږ دا خبرې ځان باندې کرخې راښکلي دي او موږ وایو چې دا کرخې دي نو که تر څو موږ ته په صوبه کې نمایندګي نه میلاو نو موږ د امن سوچ نشو کولی په کار ده چې موږ ته د امن اله به راځي چې موږ ته صوبه کې نمایندګي راکړي دا وخت دومره ظالم دی چار ټیم زمونږ ترمنځ حایل کیږي نو زمونږ فیصله خو داسې وه چې د هر جنسی نه به زمونږ دوه دوه ملګري خبرې کوي خو مشران به هم خبرې کوي او یقینا تاسو د هغوی د خبرو په انتظار هم یی نو په هغې کې یو ملګری به زمونږ د ایجنسی نه خبره کوي اوسه نو زه د کرم ایجنسی ملک طولا خان ته خواست کوم چې هغه راشي د خپلو خیالاتو اظهار وکړي نحمده نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بس اتنی سی میری تقدیر بدلی بس اتنی سی میری تقدیر بدلی کبھی زنداں کبھی زنجیر بدلی نہ ان آنکھوں نے کبھی خواب بدلے نہ خوابوں نے کبھی تعبیر بدلی زب دخپل طرف نہ دخپل قرب جنسے طرف نہ دادے ٹول مشوران ہوتا او د قبایلی سیمو نه د ټرایبل بیلټ نه د فاټه نه څوره کسان راغلي دي څوره مرګري مو راغلي دي ټولو ته زه ستړي ماشور کوم چې دې نه بعد زه به ډېر په لنډو الفاظو کې دا خبره وکړم چې د فاټه خلکو د فاټه خلکو د قبایلی خلکو ارمیشا پاکستان پر بې انتها قربانۍ ورکړي دي دې قربانۍ چې کومې دي کشمیر نه باندې ساتنه نن ورځې پورې موجود دي دوی هیڅ کیسه خپل حالاتو باندې کمپرومایز نه وکړلو که دوی نن بمبرۍ کېږي که دوی نن تبعی رغلی دی که دوی سپینګیری مړ کېږي که دوی بچی مړ کېږي که دوی ښځې بې سره در کېږي خو دوی بیا مطلب دی خپل ټینګ ټانګ ولاړ دي او ښه مضبوط ولاړ دي د خلکو ته او هر قسم قربانۍ دی ورکړي دی خو افسوس خبره ده دا ډېره غټه دی افسوس خبره ده چې سل کال ووتل او موږ باندې یو داسې شای مسلط دی دغه نامه دی اف سی آر اور نن سے موجودہ گورنمنٹ حکم ایف سی آر کے امینڈمنٹ پکڑل اگا ادھر سے امینڈمنٹ پکڑل تگا مکھ کے ایف سی آر نہ کمر مدم ملا سخت شولا دا 65 سال
پندوش په تو کولو بڑا سړی خو جیل ته بنسی خو د چلوروش په تو کولو بڑا سړی به جیل ته چی دا دغه تجربه غونډه کې قانون نوی نوی جوړ شو له تدارک مته د عمر کې یو تفریقه جبارو وتل لاس کولې شی باندې فضول ځای کړل او د دسه شای مخته کیدول ته ډیر د افسوس خبره زه موجوده د ګورنمنټ ته لغونډه کې صحیح خبره وي رښتا خبره وي زمو دوی نه مطلب د خفای مو خو دا ویل ته مطلب د خپل پښتنو حکومت بروشي او په دې سیمه باندې موږ د ډېر زیات مشکلات کوم دي هغه به حل شي خو موږ داسې هېڅ شی نه ولیدلو نن چې کله موږ خپلې لکونه رسو نو موږ ته هېڅ یو شی ملاویږي ځای په ځای هغه یې موږ بې انتها ذلت سره او ذلالت طریقې سره موږ کومه تلاشي کېږي ته موږ کله روډ نه راوځو نو موږ ته داسې لیدای شي لکه موږ چې ته قبایلي لکونه نه وو راغلي موږ ته ځناور راغلي زه اوس د باجوړ ایجنسۍ زموږ شیخ جانزاده صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو وځای شروع کوم په نامه د الله چې مهربان او رحیم دی ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم صدق الله العظیم د عوامي نیشنل پارټۍ پښتونخوا صدر کاغلی سینیٹر افراسیاب خټک صاحب په پریزیډیم موجوده د پارټۍ د مختلفو ادارو قدرمنو او ذمہوارو په دې تاریخي او بختوره جرګه کې ډیرو عزتمندو قبایلي ګډونوالو د عوامي نیشنل ګوند ډیره مننه کوو چې هغوی د قبایلی سیمې د تاریخ په دې اهم موړ کې دا درنه او تاریخي غونډه راوبلله عزیزانو د ډیورنډ لاین د سپیری کرښې د راښکلو نه مخکې قبایلی سیمه د تاریخي افغانستان برخه وه په ننني پاکستان کې د پاکستان برخه ده او د اساسي قانون تر مخې د فاټا نامه ورکړې چې د اختیار او واک ټولې جرړې د صدر پاکستان د هغه د نماینده ګورنر او د پولیټیکل ایجنټ په لاس کې دي بل پکې څوک نه ځیږي ورونو جرګه حقیقت دا دی چې دلته خو به یو مونږه په خپلو مسایلو باندې په خپلو ستونزو باندې په پراخ انداز کې خبرې وکړی شو تاریخي پریکړې به وکړو او د دې سره سره جرګه د ثقافت په حواله زمون کلچر ژوندی کول دي ورونو مونږ خو په دې خبره کې لګیو او په دې کې اړمو چې قبایلي ولس ته بنیادي بشري شهري سیاسي او اقتصادي حقوق ملاو شي خو د بده مرغه قبایلی سیمه چې وجوهات یې ډیر دي د ترهګرۍ په یو داسې لمه کې ګیره کړې شوه چې قبایل لکه د مرغۍ پړقا کوي څوک د چا نه پوښتنه نشي کولی او نه په ننني دور کې موږ داسې څوک ولګل چې د چا ګریوان ته یې لاس اچولی وي چمن په اختیار کې د ترمیم طرفدار نه اختیار د سامراجي دور یو جوړ او تور یادگار دی موږ غواړو چې زر تر زره دغه یادگار مسمار شي او یاد ساتي صاحبانو که چېرته اختیار دلته و نو سیاسي پارټۍ خدای دې نه کړه خو داسې دې بدنامۍ لکه هلته چې زما او ستا ملک صاحب بدنام شو څو ورځې وړاندې یادون وړ ده چې بشیر بلور میاشتې خان حسین واجد علي خان ایوب خان د سوات سیمې دا زموږ وزیران باجوړ ته راغلي خو ګوره هلته دا نظام دومره زورور دی چې دغه وزیرانو خپل ملګري یا قبایلي عزیزان ځان سره ونه غوښتله شي چې خبرې ورته وکړي څلور وزیرانو او اتي ونه ملکان راغوښتي او د پولیټیکل سیمه ملاقات وکړه واپس راغله د
یاد ساتل چې په دې حواله باندې خبرې ډېرې دي نن په قبایلي سیمه کې د امن په حواله خبره ورونو نن د ډیورنډ هغه طرف په دې طرف پښتون باندې چې کومه سخته ده د وخت اواز دی چې دا قام په خپله سیمه د قلاري راوستلو دپاره او د خپلو حقونو دپاره جرګه شي او سړی دا وایي چې بالکل ټوپک په ولي کې دي داسې یو حالات راغلي دي او بیا د هغه پیغلې یو ټپه وایي ستا د لنډي ټوپک نظار شم ستا د لنډي ټوپک نظار شم په ولي ستا دی کږه زه د خیاله ځمه ورونو نن په قبایلي سیمه باندې زما او ستا اجره جومات زما او ستا جنازه زما او ستا ټول کلتور د منځه روان دی ای ورونو نن زما او ستا مشران څه اختلافات به وي ضرور د انسانانو منځ کې خو هغه د نبي علیه السلام د وینا مطابق هغه رحمت وي هغه زمونږ ولسي اساسه چې کومه دی په هدفي مرګونو باندې د منځه وړل شي او د یو شاعر وینا ده وایي نن مې د زړه قلا ورانېږي نن مې د زړه قلا ورانېږي بېلتون یې ګټې دي چې نه ویستلي دي نه ورونو موږ ډېره مننه کوو د پاټۍ چې په سختو حالاتو کې د سابقه صوبه سرحد نوم بدل کړی شو او د پښتونخوا نامې د پاکستان په کتاب کې ولیکله خو ورسره کیدای شي د دې دیبنګه ور یاده کړو د دې بهیره نه وي دا څنګه پښتونخوا ده چې نه پکې قبایلي سیمه شامله ده نه پکې د بولانه پورې درانه پښتانه شامل دي نه پکې اټک او میوالي او حضرو تر مرګلي کنډه او پورې علاقه شامله ده جدوجهد جدوجهد زمونږه اوس صحیح میدان ته لوېدلی دی چې د پښتونخوا په جغرافیایي حدودو به نظر ثانی کوو او په دې حواله باندې زمونږ لنډ اشارې کومه د وخت کمی دی چې د پاکستان په اساسي قانون کې کومه هغه دفاع نور ذکر نه کومه چې 247 آرټیکل چې دا د منځه نه وي نشي او هلته پارلیمنټ ته بالادستي حاصله نشي نو هلته به د افسیار بالادستي او بیا به بدنامي او تباهي وي نو په آئین نظر ثانی وسره ورسره په ټولو حوالو په منطق په قانون د تاریخ په حوالو باندې موږ ثابتوو چې د قبایلي سیمه دی د خیبر پښتونخوا په دې صوبایي سیمه کې د دې له نمایندګۍ ورکړی شي چې دلته د پښتنو ورونو سره قبایل خپل ګډ مسایل په شریکه حل کړي او خپل مسایل هلته په خپل انداز کړي او وسره د ترقۍ خبره دلته ایښودل شوې ده د ریډیو پاکستان دا دروغ چې وګوره د تیرو درې شپېته کالو سړی وایي چې یاره قبایلي سیمې به اوس د پیرس په شانته وي ورونو په تیرو درې شپېته کلونو کې چې پولیټیکل ایجنټانو مراتی افته خلکو د هغوی دلالانو کوم چور تالانو کو د دې مثال د دنیا په یو ګوټ کې نه موندل شي د ترقۍ دپاره لنډ مثال کیدای شته و چې هلته لوکل سیلف ګورنمنټ رایت شي لوکل ګورنمنټ نه د پولیټیکل او د ملک پذیرې هلته ترقي نه راځي ګنې نن به راغلی وی ورونو او د دې سره سره ورونو ډېرې خبرې دي خو موږ په لنډو کې دا وایو چې همدغه شان جرګې کول د جرګو اورېدل او هغه د پارټي یو موقف د دې اختیار کې ډېره زمانه پس پارټۍ ته قام اختیار ورکړی دی د هیچا په احساسي کمترۍ په هغه دغو کې به موږ نه راځو وخت سبا کیږي وخت ډېر زر تېرېدونکی دی مشرانو بیا به دعوا او عذر دا نه چلیږي په کلکه سپارټي باید چې خپل موقف وړاندې کړي او قام د دې خبرو ملګری دی کومې چې موږ اشارې وکړي او د دې لپاره دې د اتحادي ګوندونو سره سلا وکړي که اوسنۍ وینه منله زموږ سره دې بیا داسې جرګه وکړي موږ به ورته بیا خپله خبره وکړو یوه او یوه ضروري دوه ضروري خبرې چې یو د دې خیبر پښتونخوا دا ګورنر صاحب چې راغلی دی نو دا مه وایستئ چې دې د مرکز نماینده دی په دې کې عوامي نیشنل پارټي په مشوره کې شامله ده د هیڅ کل د ګورنر د قبایلو سره دغه ثانیه او جرګه تر اوسه پورې ونه کړله چې بای امن به څنګه راځي او ترقي به څنګه راځي او د اقام به څنګه وړاندې ځي د دې په دې ګریوان کې هم تاسو لاس واچوئ د
د دې گورنر هغه بدنامۍ په منګه باندې را روانې دي. ابل ورځې د باجوړ چیتا د لوبغاړو له به صدقه ورکول نو دلته دی په خپل کور کې چې کوم دی چیف ګیسټو ورونو او یو تجویز پارټۍ ته لنډ دا وړاندې کوو چې د جمهور رئیس ښاغلي اصف علي زرداري له دې قبایلي جرګې له یو ټایم والي د یو وفد په شکل کې موږ او تاسو به شریک هغوی ته لنډ موقع پلان دي کړو ځکه چې دا یې مطابق هغوی څه اختیار شته او دا نورې خبرې په دې کې یو وسیع جامع اصلاحاتو شکل ورکول غواړي. څه چې شوي دي دا خبره نیمګړې ده، دغه یو ګوټې پوره دی. نور په دې موخه باندې په یو شعر دنه اجازت غواړمه، خبرې خو ډېرې زیاتې دي خو نورې مناسب په دې موخه دا ډېرې. اسلام آباد ته وایو په خپله ته منصف څه زه بشر یمه که نه یم، په خپله ته منصف شه زه بشر یمه که نه یم، که زه چیرې بشر یم نو حقوق دي زما چیرې. اجازت غواړم شیخ جانزاده صاحب، یقیناً چې د پاټای زوړ ورکر د قبایلي ولس مشر دی، هغه ټولو ځینو باندې ګوتې کیښي چې کوم ځای خوږیږي. یو خبره ستاسو په علم کې هم راولم چې تیره ورځ زمونږ د پاټای صوبایي صدر سینیټر افراسیاب پټک صاحب چې ګورنر سره کوم ملاقات کړو، نو د هغې د ملاقات په نتیجه کې زمونږ د هر ایجنسۍ نه او دا اف آر نه هغوی نمایندګان غوښتي وو د پاټۍ، نو هغه دوه نمونه تنظیم را کړي دي، هغه ګورنر صاحب ته مونږ لیږلي دي، هغه یې متعلقه پولیټیکل ایجنټس ته لیږلي دي، هغه مشرانو سره به هغوی رابطه وکړي او چې څومره هلته کې سیاسي هلې ځلې کېږي، کومه قومي مسلې وي، د قبایلي ولس خبرې وي، نو زمونږ د پاټۍ تنظیمونه به هغې کې برابر شریک وي. ځان انشاءالله ملک صاحب یوازې مه ګڼئ، موږ در سره په هر ځای کې د تاسو نه انشاءالله مخکې به یو رستو به نه یو. بسم الله الرحمن الرحیم. شریم وکړه په نومه د خدای، داسې خدای چې دای بخښین که دا مهربان ده. صدر فر صاحب، خټک صاحب، لطیف افریدی صاحب، هاشم ببر صاحب، ستا حاجی صاحب، ستاسو ته هرکلی وایم. ټولو پښتنو ته، ټولو قبایلو ته چې موږ تاسو کیم تیارو کې راګیری، هغه د اف سی آر، اف سی آر موږ چې کوم دی په د مخکې نام تاریخ باندې د بلې میاشتې په فوج باندې حمله شوې وه. زموږ کام عیدکو کام او د نورکو کام دا یې نیولي وو، لکه په موږ کې اف سی آر نه دی ختم. موږ اف سی آر بالکل ختمول غواړو. او بله دا خبره چې موږ ته د په صبح کې خپله نمایندګي راکړي. والسلام. نذیر حسین نوشي صاحب ته خواس کوم چې هغه راشي د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. دلته ساقي د هډو وار نه کوي، دلته د جام خانه خراب ساچي، ستا په اوږدو اوږدو بڼو مې قسم نن د لسترګو انقلاب ساچي. درندو مشرانو، همزولو، تاسو ته سلام یم. هر انسان درې میاندې لري، که په دوی درو وړو کې د هغې وا مور نشته، نو هغه مور ته اسیر یې یو یسیر بې مور یې. هغه درې میاندې کومې دي؟ سوا پښتو خوږه ژبه ایوا داغا پاکا مقدسا خورا پختونخوا، بل آغا پختنا مور چمو تاسی طولی زگولی پرستیا ورونه نیو نکمو ورونه وو دست گان وو ایمو عزم وی جرات وی دا خبری بگرانی وی موتا دا ایمو اسم لیده مو دا نیو چی یر مو تیراکوی مو ده دا بیمو وی اف سی آر باندې ما یو نظم لیکلی وو لږ اوسه مخوله ښکلې شي په خیره راغل یو ویشتمې صدۍ، په خیره راغل یو ویشتمې صدۍ. ای د ولس د خوشحالۍ نه کی بی هر یو قدامې په بانو کېږ دوا، ای د ولس د سوکلۍ نه کی بی تا به وي پاڼې د تاریخ لیدلي وایه مزی کې زنجبار داسې وو
لکه چې موږ نظام په مال کړی یو لکه چې موږ یو خاروزار داسې وو په حساس زړه ډېرې تڼاکې لرم نن د تڼاکو تشول غواړم که مې پخلا د اف سی آر مهر دی نن د دې مهر متول غواړم دلته حاکم لکه د خدای ناس دی نائب حاکم دی نبی محترم مخرران پرشته وګڼه هر یو ملک دی ولی محترم ته خو یې وګوره عین مقدس اف سی آر دی د دوی دین مقدس نه نه خدای نه زورور دی دغه خدای ګنهګار سړی جهنم ته لیږي او دا د بل جرم کې تاره نیسي بیا د ډېرو غوندې تورتم ته لیږي نه د ټولې ستړي دا په همداسې جرګو مرکو کیدی شي اجمل بابا څه ښیې څه رځی څه ملګرو څه جرګه ورسره وکړو اجمل څه بابا نه دی څه سوالونه یې قبلېږي وسلام اوس د خیبر ایجنسۍ صدر شاه حسین ورور ته خواست کوم چې راشي د خپلو خیالاتو اظهار وکړي شروع کوم په نامه د لوی خدای چې بخونکی او مهربانه دی غنی خان یی وی چې زما بخت د شمی بخت ته یا به مرما یا به سوزم زما بخت د شمی بخت ته یا به مرما یا به سوزم یا به ویخ له د دریاب زم یا به پاس په چکو خوزم او عجب زه عجبه لار ده عجیبه کاروان روان دی عجب زه عجبه لار ده عجیبه کاروان روان دی ما روستی پړاو له بیایي که زه زما او که نه زم قابل احترام مشر د عوامي نیشنل پارټۍ د خیبر پختونخوا صدر افراسیاب خټک صاحب زمونږ ډیر ګران او قدردان مشر لطیف افریدی صاحب حاجی باز محمد صاحب اشم بابر صاحب او د پارټۍ نورو مشرانو د قبایلو د مختلفو سیمو نه راغلو عزتمندو ملګرو همزولو او مشرانو او د میډیا ملګرو حقیقت ته چې په داسې حالاتو کې جرګې مرکې کول دا د وخت آواز دی دا د وخت ضرورت دی مونږ خپلې پارټۍ ته خپلې پارټۍ مشرانو ته د دې خبرې مبارکباد هم ورکوو او شکریا یې هم ادا کوو چې په دومره سختو حالاتو کې دوی زمونږ د آواز او د فریاد اورېدلو ته د پاره مونږ له موقع را کړه دا یو حقیقت دی چې په قبایلو کې چې په نن وخت کې کوم حالات روان دی ټوله دنیا لګیا ده په هغه کې تبدیلۍ روانې دي خلک بره روان دي او د قبایلو سیستم کوم چې زوړ د سلو کلو نه په مونږ باندې مسلط شوی دی د بده مرغه په پارلمنټ کې نام نهاد د قبایلو د نمایندګۍ په بنیاد باندې داسې یو نا اهله قیادت مونږ کېنولی دی چې هغه اوس هم دا خبرې کا چې قبایل به تر سلو کلو پورې نور هم قبایلي نو ګرانو ملګرو که قبایل د سلو کلو پورې نور هم قبایلي نو قبایل قبایل ولي قبایل خو بیا هغو خلکو ته وایي چې ژوندۍ لوڼه به یې خښولې آیا دا چې د قبایلو نمایندګۍ په بنیاد باندې تلي مونږ یو ځل بیا سل کاله د دغه سیستم سره مخ کوي دا ټولې هیلې بانی دي په تېرو ورځو کې یو جرګه شوې وه د قبایلو په نوم باندې یو پارټي جوړه کړې وه چې صرف او صرف د څو مخصوصو کسانو پارټي ده او دا تاسو یقین وګڼئ او زه د پارټۍ مشرانو له دا یقین دهاني ورکوم چې دا پارټي به چې دوی کومه د قبایلو په نوم باندې جوړه کړې ده دا په شمار د پنځو یا د لسو یا د درزن کسانو ده انشاءالله دا به همیشه دپاره همدغه یا درزن کسان پاتې ګرانو ملګرو ډیره د سوچ خبره ده هغه دا خبره کا چې قبایلو له بیا له صوبه ورکړي په کوم بنیاد تاسو سوچ وکړئ قبایل ته څومره وخت نه پسمانده را روان دي یو مریض دی هغه له موره پیدا شو او بیمار شو تر شلو او دیشو او څلوېښتو کلو پورې دی په کټ باندې پروت دی او یو کس راشي او هغه یې چې د دله به اوس مونږ واده کړو نو دا لیونی دی او که نه
هغه مریض ته د واده ضرورت نشته، د هغه مریض ته د سهارې ضرورت دی. که ویله تا ته نن که ضرورت دی، تا ته د دې صوبې ضرورت دی چې هغه ستا علاج وکړه، هغه ستا په مرض باندې ځان پوه کړه، او هغه ستا له دلاسا درکړه او همدردي درکړه. د واده ته هم ضرورت نشته دی. که کله دا مریض جوړ شو او د کټ نه پاسېده، دا به دومره بیدار شي چې پخپله به خپل حقوق وپېژني. بیا یې د ستا اوازونو ته ضرورت نشته چې ته ولې صوبه ورکوې، بیا به پښتون پخپله پښتون وي. ګرانو ملګرو، مونږ پارټۍ ته دا سوال کو، بعضې خلک دا خبرې کا چې د بار نه چې کوم خلک دي هغو په قبایلو کې څه کار دی، دا زړې زمانې وې او دا زړې خبرې وې. نن قبایل هلته سیاسي شعور راغلی دی او په آیني توګه باندې سیاسي خلکو له دا ازادي ورکړی شوه. نن په نن وخت کې د هر چا ته دا اختیار شته دی، او د ټولو نه اول زه د ستاسو په وساطت سره خپلې پارټۍ ته دا سوال کړم چې بالکل لکه څنګه چې په تیر وخت کې چې په هغه وخت کې سیاسي ازادي نه وه په قبایلو کې، او تاسو په قبایلو کې خپلې هلې ځلې شروع کړې وې، تاسو سوال زه ستاسو ته کړم چې هغه هلې ځلې یو ځل بیا تیزول پکار دي، او د دغو خلکو له دا جواب ورکول پکار دي چې دا قبایل د ستا قبایل نه وي، ته د پلټیکلۍ قبایل یې، ته د پلټیکلۍ مشر یې، ته د پلټیکلۍ ممبر یې، ته د پلټیکلۍ نماینده یې، ته د قبایلو نماینده نه یې. ګران ملګرو، که دا د قبایلو نماینده ګان دي، له دوی نه دا پوښتنه پکار ده. زیات خلک پکې داسې چې هغو دا دویم او دریم ټینی ورتی چې تیری یا تر نن تاریخه پورې د قبایلو اواز دوی په اسمبلۍ کې نه دی اوچت کړی، او د دوی نه دا پوښتنه پکار ده چې تاسو ځانو ته د جنګ شاه سوار یای. کله چې په آیني ترمیم کې تبدیلۍ را آیني ترمیم پاس کېده، د ستاسو باقاعده نمایندګي په دې کې موجود وه، تاسو په هغه وخت کې دا اواز ولې نه پورته کول چې قبایلو بیله صوبه ورکړی؟ دا صرف او صرف د پلټیکلۍ سازش دی. تر اوسه پورې چې کومې خبرې روانې وې د ملک په ذریعه به کېدې، اوس چې کومې خبرې روانې د دوی د نماینده او د دوی د ممبر په نوم باندې کېدای شي، د قبایلو ممبر په نوم باندې نه شي کېدای. دا د پلټیکلۍ یو خپل سازش دی. مونږ د خپلې پارټۍ مشرانو ته دا سوال کړو چې په ایف سی آر کې مونږ یو قسم ترمیم نه غواړو. ترمیم په هغو شیو کې خلک غواړي چې لږ ښه او لږ بدی. دا ټول بد دی. دا د جرمونو مور ده، او د جرمونو مور د یخ نه ختمول پکار دي. ګرانو ملګرو، دا حقیقت دی چې څو پورې مونږ له په صوبه کې نمایندګي نه ای راکړ شوي، او مونږ په صوبه کې نمایندګي غوښتل، دا د سیاسي نابالغو ته زه دا یم چې تاسو تاریخ وګورئ. مونږ له په صوبه کې نمایندګي راکول دا څه نوې خبره نه ده. د دې نه مخکې مونږ په صوبه کې نمایندګي وه، زموږ ایم پی ایس دلته ناست وو، هغو ټولې فیصلې به کولې د قبایلو لپاره. مونږ د هغه نمایندګي د صوبې اخیستل شوې ده. نن مونږ پارټۍ ته دا مطالبه کړو چې تاسو د قبایلو لپاره اواز پورته کړئ، او د آبادۍ په بنیاد باندې یو ځل بیا مونږ له په صوبه کې نمایندګي راکړئ.